الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. درود شریف ہوا ہے. د قربانی او ډیر زبردست پس منظر ده او ډیر لوی تاریخ ده. دا یوازې د ابراهیم علیه السلام نه آغاز نه ده شوی. د آدم علیه السلام دو زامنو او داغی خبره الله پاک قرآن کې کړی ده. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. د یو نوم حابیلو او د بل نوم قابیلو. خدا حابیل او قابیل نمونه قرآن کې نشته ګورې. دا تورات کې دی اصل کې. نو د دې دواړو یو بل سره په یو مسله باندې جنگ وو. ا مسله سو په خزه جنگ وو. یو ویز په حق ما بل ویز په حق ما. نو دا حابیل په حق او نو دواړو په دې اتفاق وکړه چې داسې به وکړو چې د خدای په نوم به یو یو قربانی وکړو. او په هغه وخت کې د قربانۍ د قبولیت به باقاعده پته لګېده. دا اسمان نه به یو اور را کوزیده او په هغې به هغه قربانی سوزیده. قرآن کې هم دا خبره شته، حتی یأتینا بقربان تأکله النار. نو هغه چې اور را کوز شه نو د حابیل هغه قربانی هغه وسوزوله. دې مطلب دا دی چې د حابیل هغه قبوله شوه او د قابیل هغه قبول نه شوه، هغه ونه سوځېده. نو بس الکه ونه سوځېده خو ستا کې به اخلاص نو نو توبه وباسه. نو هغه الټا هغه بل ته ویې زه به تا وجنم پرېدم دی نه، لأقتلنک زه به تا قتل کوم. قال انما یتقبل الله من المتقین. ناغو تبی وی اللہ پاک د متقیانو نہ قبلینو تاکہ با تقوا نہ ونو. او بے و تبی ل ام بسط الی لتقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک. کتما تلاس روغت کے او ما وجنے نزق اور خپل لاستا طرف تن دروغ دو ما زتا نہ وجنما. انی اخاف اللہ رب العالمین زه خدا الله رب العالمین نه یریږم. نو بس هغه مړی کړه. اوس ورپسې قصه خو دې ځای کې زمونږ مقصود نه ده که نه.
مقصد خوصل کے داغا قربانے داغا خبر نہ ہو او دا زمونگا قربانی چی دا نو دا گورے دا حابیل قابیل اگا قربانی نو دا خود قربانی یو تاریخ ہو او دا زمونگا قربانی نو دا خوشا تا پرشتیا دا قربانی یو پس منظر لری اگا خو بزناور علالو کنا دا زمونگا پا دی قربانی کے خوشا تا دا بنی آدم دا علالو لو تاریخ پروت تے او بل سوکنا خپل سکز وی قربانی خدا دا او اسلام دس خبری نم دے ہاں اسلام ڈیرو منزنو تا نوے او ڈیرو روجونیو تا نوے او ڈیرو صدقو تا نوے اسلام خود دا یو شی نم دے بس صرف یو شی دے چدا اسلام دے اغسد منل بس دا یو ٹکے دے منل او اسلام ٹکے ویلی کی گی او منل ہوتا چچا کے منل دی بس نو چکل حکم اوشی کنا نو کبیا پاغی زما عقل کار کئی او کنا کئی زما عقل اگا زما دا حد پورے دے نو دا بل سڑی عقل بدا اگا دا حد پوری دا بل بدا اگا دا حد پوری نو آخر دا چا عقل لبا اتباری دا کم سڑی عقل لبا اتباری عقلو نو خود تفاوت لری کنا سوک بلگو خیاری سوک بدا غن ڈیرو خیاری سوک بدا غن ڈیرو خیاری عقل بدا کم سڑی اگا موتا بری بیا کرائیٹیریا بسی دے وجہ نے بدا عقل خپل دغه پارام کی دیکھا عقل بیما یا امامت کی سزاوار نہیں دادا چکل ازوے لالو نو دائی نمخ کی اور تم دنگلیو کنا اور تے دنگلیو نو اقبال ہوئے تب وے دا اقبال ور سر دے خواہ ولاڑو چا کم ساتھ کے دا اور تا دنگل کا نا دا اقبال ور سر خواہ تا ولاڑو نو اقبال ہوئے وے بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی پا اور کے چی وردنگلی دی اگا عشق وردنگلی دی او عقل و تا دا کوٹے پا سر ولار دے اگو تا پا خل دے جدا دے سکے زکا عقل چی کنا پی سوچ کئی عقل خو سوچ کئی کنا نو کدا سی ورلمان نو سر با می پخکتا لڑشی کپا دے طرف لڑا ما چجی با می ماتی شی کدا سی زما پا نیغو با ورزم مخبی با می سوزی نو چی سنگ با ورزم او عشق چی کہنا مینا خدا سوچو نا کہنا آخو وردان گی بس اوے بے خطر اود پڑا آتش نمرود میں عشق عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی دے وہ تا کوٹے پر سر ولاڑ دے گوتے اخنوں کی نیولے دے چی دے سکے زن سوزے او هغه وته جواب کی وی چې زه خو ام زن سوزوم کنه ام دل را وته ما د کور چې زن سوزوم بل مقصد می نشتا نو دا زن سوزول ته دا زن تیارول چې دینو دې ته منل وای ښا دا اسلام نه نو ورته یو خبر وکړه دا دا تدا سے پیو نگے دا سٹپ بائی سٹپ پتے وی اذ قال له ربه اسلم چکل اغت دا اغر رب اوے چت تابدار شاہ منی
نو دا دے اسلم سا مطلب ہو چھے مسلمان شا نو دے نمخ کے بولے نو مسلمان گنے اب پیغمبر ہو و تیوی تابدار شا اغو تیوی اسلم تو لرب العالمین جی سے رب العالمین تابدار ہوں بس چیز سوے مغا بکے آو جی آو بس دمان لو ہاؤ سی سوال دے سوال دا دے چا دا رویا چی منم نو دا ولے اللہ تا دا اسے پتہ نو بغیر دا دا پا دے ازمائشونو کی دا مبتلا کولو نا اسے بگنی اللہ تا پتہ نو دا غیر علم ذلی خو دے کنا نو آگے کہ خود دے خبر ضرورت نہیں تھی اور سڑے پاس ازمائش کے مبتلا کا او خلق ہوتے او خایا اخو اللہ تا سے پتہ ہوا نہ دا دا معلومولو دا پارا نو دا دا خودو دا پارا او خا دا دا معلومولو دا پارا نو دا دا خودو دا پارا او چی دنیا اوی نی چی کل یو سڑے اقرار ہو کے چی زمان لو والے ما نو بیا پا اقرار دا سی والاڑی دا سی منی بیا دا مونگ برانگ اخت کئی سڑیا اگر خو اللہ تو معلوم ہو جدے منون کے دے وے خانو بستا خو اقرار او کا کنا چے من لو والے ما آ کسی بتا تھا نور خلا کی جس طرح کی دا سروس اس طرح کی دسی نکی گی پہ ہو چکو گنے کگی نو نکی گی پہ ہو چکا خی پلان کی جان لا چوتا ہے بس بول جمعہ دے امام نہ تپو سو کہ او بے ہوئی دتا مالا زور نشتا او کا ناگا ہو جائے وہ قصہ تھا لکے دو نہ ہو سرمن سر دا چلو کہ وہ تھا سو درے سو پہرے زوت کڑو بستے جمعہ تھی معاملے سرمن اور نہ کہہ کرے او کر لارکے چاہتے ہو سڑی لے اور کہہ بس سو پہلے غریب روانی نہ امام تھا سرمن اور ساتھ لے نو بس ویخا اس منل والے شو بے آو بے زا اس بدی دنیا تا خیو خا وإذ ابتلى ابراهيم ربه بكلمات فأتمهن اللہ پہ ازمائشوں شروع کر ابتلاءات دا کارو کا داو کا داو کا داو کا امون گرو چی دے با دے کے سونا ثابت قدمی خنو بیا دا پرچکی چی خلق نمبر اخلی کے نا نو دا دو قسمی یو تا دا سکول پا جبا کی پاسنگ مارکس ہوئے پسلو کی پسو پاس دے پا 33 غالباً چی اس پا 40 دے نیو آغا لکی چی آغا پس سلو گے سلو ایخ نمبر او اخلی او بس ای دا آغا پونے نخپا قدر اخوا کی بس چی بس اتم کے او نهم تا قدر شو بس پاسنگ مارکس او یو دائی چی دا آغا 1100 نمبری ٹوٹل او دے 1099 مو نخلی پورا 1100 والی تو باہ نو دا ابراہیم علیہ السلام نمبر ہوتا اللہ پاک پاسنگ مارکس نہیں دیوے لے وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ تمام نمبر ہی واغشتے سب کی کم نشو نو بیا چا دا امتحان اڑو کے کل اور کی کیا نا نو دا انعام دو قسمائی یو دا پلار پا طبیعت باندے انعامی چھے بچے یو دا لزب اخبل طبیعت انعام در کوما یو دا اگا معشوم پا طبیعتی اوڑو کی تو استا سخوخ دی او دی ما سیکل نو کبیا دا پلار وسکی گی نو والی والا نو انعام دو قسم دے
یو د الله په خوخه او یو د خلیل الله په خوخه. وته وی نمبر دې پورا غشت دی، یو انعام زه در کوم. او هغه دا دی چې قال انی جاعلک للناس اماما، ابراهیم زما د طرفه دا انعام دی چې ته د قیامت دروازې پورې د هر انسان پیشوا او رهنما شوې، چې د قیامت پورې سونه خلق راځي او هدایت طلب کول غواړي. اندوان نه چې د هدایت طلبګاری ما وستا پیروکاری. اګه څوک دا وای چې د قیامت پورې خو د ټول انسانیت امام پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی، اې کې شک نشته. خو پیغمبر علیہ السلام دا چا په طریقه روان دی؟ هغه ته الله حکم کړی دی واتبع ملت ابراهیم حنیفا، پیغمبر د ابراهیم پیروکاری وکړي ګوره. هغه د جسمانی طور اوم پلار دی او روحانی طور به د اوم پلار دی، ځکه چې ته به د هغه د دین پیروکار یې. د دې وجنه زمونږ په دې دین کې بلا شي کارونه داسې دي چې هغه ګوري د پیغمبر پاک نه ندی را روانه، د ابراهیم علیه السلام نه را روان دی. لکه دا قربانی، لکه طواف د کعبه، طواف حج، او التغه قربانی کول، او د صفا مروه منډه د خزي سنت ته اټول سيزونه خدای جمدي ساتلې دي. لکه مشوم سنتول اوم دی ګوره، حدیث کې راغلی لومبنی انسان چې هغه سنت شوی دی نه ابراهیم علیه السلام، عین مخکې به وړو خلک وړو نه سنتول، وړو بچانو سنت. نو دا خو ستا انعام شو چې ته مې د پوره انسانیت امام کړې. دویم ته اوس وایا ستا څنګه خوښه ده. نو داسې چې خالص دیندار سړی کنه، او هغه ته دا ووایه چې ستا څه خوښ دي، نو هغه ورته وایي چې ما له په جنت کې لوی مقام راکې خدایا، او په پولیس رات مې پورې باسي. امیر صاحب بس پولیس رات یې خوښ، او عمل نامه را له په خلاص کې راکې او پلان کې، او چې دنیا داری نه وایي چې لویا بنگلے میں رال را کے کلی گاڑی را کے سلور خزے را کے. دتے نہ دا وخت نہ تے دا وخت، نہیں تے زن لاخرت وخت او نہیں تے نہ دنیا وخت، بلکہ وے ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمهم الكتاب والحکمة ویزکیهم. خدایا ما دل کور جوڑ کو، ما بیت اللہ جوڑ کو، تو تا رسول اللہ رو لے گا، زما پا اولاد کی او پیغمبر پیدا کا. او چدا غدا دا صفاتی چ استاد کتاب تلاوت کئی، استاد کتاب تعلیم ورکی خلق ولا، او د حکمت تعلیم ورکی، او د خلق د زړونو صفائی کوي. پیغمبر پاک چې کله پیغمبر شه نو وی فرمایل وی انا دعوت ابی ابراهیم و بشارت اخی عیسی، زه د خپل پلار ابراهیم دعا یما، زما پلار ابراهیم دعا کړی او زه خدای پاک دغه دعا په نتیجه کې پیدا کړی ما، او د خپل رور عیسیٰ علیہ السلام زیری ما، هغه بنی اسرائیل اللہ زیر ورکڑو چه زمان رستو با پیغمبر رازی، و مبشرم برسول یأتی من بعد اسمه احمد، دا هغه با احمد نمی. نو دا دا چه ابو تان روان کلو چه اکلو غزان لیو قصه دا کنا خوز دے وقت کی نشی کہده، هغه چې کوم اصل امتحانو هغه دا و چې اور ته دنګي وی او جی اور خدا آخرت هغه ګران دی، دا اور خو ستا ته
توحید د اثبات د پارا اوستا په مینه کې برداشت کول را ته اس ګران دي دا زنه ویم ګوره زغه مم بت لمبم نشم برداشت کوله دا ابراهیم وی مو هو د یوی دیوی لمبن شو برداشت کوله او بیا هغه ته ورزول شو دا دا بعضی خلق دې سره داسې ډېر قصې یو ځای کې کنه قصې ورسره نشته ښه شپږ میاشتې مې اور بل کړو یا خدای پاکه توبه مې دي او د هغې د پاسه به چې مرغۍ تېرېده نو هغه به د هغې د هغه ګرمایش نه به پکې را پرېوته دا د تبلیغین جوړوي د ځان دا نه امیر صاحب د دې جوړوي خپل جوړوي دا د یو بنی آدم نه سوزولو دپاره د اور شپږ میاشتې بلولو ته څه ضرورت دی پنځلس منټه چې بل شي نو دوه سوه تنه پکې مړ کېږي شپږو میاشتو ته ساجت دی د نمرود لیونی و چې هسې خشاک ضایع کاو ضرورت څه دی او مرغۍ به چې د پاسه تېره شو دا مرغۍ سره دی و دی و سره و چې مرغۍ را پرېوته دروغ دی داسې صرف یو خبره بر حق ده او هغه دا ده چې کله دی ور لړ کړی شه په دې اور کې نو جبریل ولا راغی وته وی که زما د امداد اجتی چې دل امداد وکم چې دې اور نه بار کم نو د الله نه خو ما سوا د بل چانه حالانکه د جبریل نه امداد غوښتل په دغه سات کې سو د توکل نه خلاف نو هم یو سبب ده خو د ابراهیم علیه السلام د شان سره نه جوړ وته وی نه تا نه خو نه غواړم که ته ځان یاد یې نو تا نه امداد نه غواړم او که نه د الله امداد یاد یې نه هغه خو زما په حال باندې زما نه سوا خبر دی که بچ کوي نو بچ به مې کوي دا عظیم شان ازمایش وو په هغې کې الله خدای کامیاب کړ او راووت مونږ ووی چې اوره په ده باندې یخشا سلامتیا والا یخشا دې تیرا بار شو او بیا د کلی نه لاړ دا د کلی نه وتل ډیر لوی ازمایش دا ډیر لوی ازمایش دی یو زمونږ د کلی نه وتلی چې سړی چکر لذیب کالام ته نه داسې نه چې کور بار دی تباه برباد شي او بچی دی نی او عمر دی لس کم سل کاله یې یا چیاسی سالی او د ښځې عمر د پچاسی سالی او دغه سات کې سړی د کوره اوس غلول شي ستا دلته ځای نشته او بے وطن شي نو وی وقال انی مهاجر الی ربی وقال انی ذاهب الی ربی سیهدین خدایا زه تا طرف ته دروتم د کوره بس دروتم یو سوال درته کوم البته رب هب لي من الصالحين یو خکل صالح زویر علی راکا مونږ ول زیر ورک چې ستا به زوی کیږي او هغه به ډیر صبر نا کې هو بشر نا هو بغلام حلیم ډیر صبر ناک زوی به دی او بس دے لاڑا ابھی الار کے نورم قصہ راغلا یو ظالم بادشاہ بانے پیخ شو ادے وقت زمون موضوع نہ دا غزوی اوشو او غدا سے اوشو چدا خبر خو اصولن غلط ہے خو پختو کی چونکہ مشہور ہے نو زکے کوما اصولن غلط ہے گورے او زوی اوش په باباګانو اوش نو دا په باباګانو خلک دیته وای چې کاکا صاحب لتلی ولته هغه له ټیله ورکړی کنه زوی می اوشي یا پیر بابا لتلی نو خو دروغ دی ټول خاصې ما ته وای چې پښتو کې داسې خلک وای کنه په باباګانو یې زوی اوش نو الله ویلی دی چې فلما بلغ معه السعی
سعی منډو ته وای سعی دا د صفا مروه په مینس کې دا منډې دې تم سعی وای. قرآن دغه عمر نه دی بیان کړی چې عمر یې سونو خو یې د منډو تړلو عمر تش چا ویلی دی وکاله چا ویلی لس کاله دغه زموږ موضوع نه ده. نو ده ورته وی بچی مې خوب مې لیدلې د پیغمبر خوب د رسول الله مبارک خوب یا د نورو پیغمبرانو خوب دا د اغي د وحي حصې ګوره. وحي په پیغمبر باندې اته قسمه راځي ښه اته قسمه نه یو قسم پکې خوب دی او نور دی او د عامو خلکو خوب چې زمونږ خلکو خوب نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وینا مطابق د بنی آدم عام بنی آدم خوب درې قسمه ای. یو تا بشرا من الله وی د الله د طرف نه یو زیری وی خکلی خوب چې بنده ووینی هغې کې د الله د طرف نه یو بشارت یو زیری پکې دې ته بشرا من الله وی پیغمبر پاک فرمایلی دی. او دویم قسم چې دی نو هغې ته تحزین من الشیطان وی د شیطان د طرف نه بنی آدم ته په زړه کې په دې خوب کې څه ګنده خیالات واچولی شي او څه مرداري وویني او دې په هغې پریشان شي نو پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی دی چې داسې خوب ووینه نو چاته وایې ما نو ستاسو دپاره هم دا خبره ده چې دا بې مطلبه خوب سړی ووینی او سب په غضب اخته یې په هغې کې نو بس دا چاته وی لړو په کار نه نو پیغمبر پاک فرمایلی چې دا خوب بنده پاسي نو ګس طرف ته دی توکی دی نه لکه دا د توکلو شکل چې جوړ کې بنده چاسې داسې چوکې نو دا درې پیری ووایه اوکې او اعوذ بالله ووایه نو بس د دې خوب هغه اثر به خدای پاک ختم کړي. او دریم قسم خوب چې دی نو هغې ته حدیث النفس وای او حدیث النفس دې ته وایي چې دروازې بنی آدم چا سره چې ته جنگ کړي یا چې ته سب حالت ته دروازې را پېښ شوي که نه نو هغې په دې ذهن کې تاویږي را تاویږي نو د شپې ما هغه شی په خوب کې ویني ډېر کړه ته داسې چې دروازې بنده څه وکړي که نه او ما کشی بیا په خوب کې وویني نو دغه ته حدیث النفس وایي. نو د عامو خلکو خوبونه چې نو هغه دا درې واړه قسمه کېدای شي او د پیغمبر خوب چې دی نو هغه صرف دغه یو دی چې هغه د الله د طرف نه وي او د وحي حصه یي. نو ظاهره ده چې ابراهیم علیه السلام خو د وحي په بنیاد باندې خوب لیده نو ورته وی چې زه تا وینم چې زه تا لالوم او بیا ورته وی فنظر ماذا ترا ته وګوره چې ته څه وی د دې دا مطلب نو چې که دې راته ووایي چې نه زه خو نه لالیږم دا جیج تا خوب د بسی بنو لکه اوس ما به لالی نو دا دې دپاره نو چې که د ده نظر رای اخلم دا دې دپاره چې ما ته کم زیر را کړی شوی چې تا له مونږه د یو صبرناک زوی زی در درکوو نو چې هغه زیر اوس په ده کې دی که نه او هغه زیر خو هغه کې و چونکې نو هغه ورته وی وی یا ابت افعل ما تؤمر اے پلارا او کا چې څه درته ویل کېږي یعنی د دې نه لنډه جمله دا کېدای شوه چې ورته یې ویلې وی چې یا ابت اذبحنی ما لالکا بس دا چې خو لنډه خبره وه او جمله اوږده کړه وی چې څه درته ویل کېږي اگر سره وکړه ارے مطلب دا ہو چاہے کہ جمدو نرانا سرمن اباسے ہوتا ہے تو حکم کڑی آگے تم تیار ہے اوے و توے ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین تب امو میں چزب ڈیر صبر نہ کے ماں میں بس ٹکتا دا اللہ دے مونگا ٹول بار بار حج عمرے لبوزی یو خو په مسجد حرام کې هغه مقام ابراهیم دی که نه دا خو مقام ابراهیم دی
اخ یو کانے دے او دے ابراہیم علیہ السلام دا قدمونو نخا دا پی او یو مقام اسماعیل لے گورے اما لی دلے اگا پا دے منا کے دے نن خلق منا کی دی نو اگا پا منا کے دا منا دا غر دا پاس دے اگا یو بود کے دے دا سے جوڑ کر دے دا مقام اسماعیل لے او دق قزے دے چکم دے کہ اسماعیل علیہ السلام باندے چاڑا راخ کے لے وا اگر دا پاسا نو قرآن ویلی فلما اسلما وتله للجبین چکلا دوالا تابدار شو دا اسلما مطلب میں نے توختی ہوئے چی دے بالکل دا مطلب نہیں چی دوالا مسلمانان شو نا دوالا خبر تا غاڑا کی خوضا منون کی شو نو دا خبر وعیزانو دا زانا نا جوڑا کرے وعیزانو چی کم جوڑا کرے ہم دا تویما دا خبر چی دا پلا روزوی بستر کی یو ولتا مخامخ شی نو بیا با کی دیشی در رحم جذبارا شی پکے قرآن ویلی دی وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ پڑھ مخی سملاو جبین تندی تا ہوئی تندے والا لان دے کچھ بچے دا چاڑو بزا دا سٹ تکاڑ راکا کما چھے ستر گم نہیں ہو جائے کی نو اللہ ہوئے وَنَا دَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمَ قد صدقت الرؤيا انا كذلك نجزي المحسنين مونږ ولا आवाज ورک چې ابراهيم تا خپل خوب ریشا کا بس مونږ استاد زوی په لاله ورو کې مطلب نو مونږ ته دا پته چې ته سونه منون کې خو دنیا ته خود چې څوک د منلو اقرار وکړي نو بیا داسې منون کې وفديناه بذبح عظيم او دا غی پزے مونگا یو زبردست عظیم قربانی دا غی پا بدلہ کے اکڑا بس دا دے دے پورے خدا خبر ادا چھو اس دا یو خبر پکے دا بریکٹ کے رکھا وی ابراہیم علیہ السلام چے کلا او قتل چے دا خو گڑا لال شوے دے او الگ خو جم دے دے نو دا غسین ہے اگا چاڑو پا ہوا کے اوشتا نو ہوا کے پاگے مرغے او لگے دا نو دا مارغان تر دغه وقت پورے حرامو او چې دا چڑے پسو کو لگے دا نو حلال شو او بیا هغه چاڑخ کا تر اپرے ہوتا نو سمندر تلالا نو تا پہ مئے او لگے دا نو مئیم تر دغه وقت پورے جائز نو دا دا پا چڑے او لگے دا نو جائز شو دا ٹول دروغ دے دا دا وائزان پا دے خوگ آواز بانے ہوئی دا دروغ خبر دکھا دا بالکل دروغ دے او دا دے دروغ والی ٹوڑ نہ لوی دلیل دے چہ دا کار خو پمینا کے شوے دے کنا ول تا سمندر کم دے مسلمان دو نہ خود دروغ لس پر تک جوڑا وا کنا سمندر خو جدا کے دے نو دا چاڑو ک ایپسول اجازو چہ دا پیو سات کے بیا جدے ترور سے دو سمندر تا ورالا دا دروغ دے حق بد دق دا چاہ گڑا لال شو بس دا پس منظر دے او دا زمان سمجھ کے نرازی زمان دا ما پس سمجھ کے رازی ہونستا سو چیزویلہ خلق سنگا لالے بس آگا چکا ما خبر اما تا اس شوی دا نوز تا آگا کوما آگا دا دا چھ تیرہ جمعہ کی ویتا دا ویلیو چھ اعتبار دا سرو نصاب لے دے دا چاندے نصاب لے نہ دے آو دا ما ویلی او زو سم نگاوے ما زو سم میں آو چے اچھا دا آغے حضراتو پخلے بانے دیر اعتمادی چے سوک دا ہوئی چے اعتبار دا چاندے نصاب لے دے نو ٹک دا کنا ما خو زو خو جگڑا نہ کوم چا سارا بالکل اغی دے دا اغی پا وینا بانے عمل کئی زما پا دغا کی چے کم سڑی سر ساڑھے ست تولے چا سونے برابر پیسی اغا دے قربانی کئی چاندی پا سو تولا دا ہاں سو اٹھائیس سو پا اٹھائیس سو بانے تولا دا رو پدرے ذرے کا ساڑھے باون تولے دے سو شوے یونی بلاک خوشا تقریباً ہاں
نو دا مسئلہ دا چکہ منگ چاندے لے اتبار اور کو نو چکم سڑی سر ہوئی نقد پیسی نی کہنا یا خز سرا یا سڑی سرا نقد پیسی بالکل نی بالکل ور سر نی یو روپے میں نی نو اگر کے بچا لے اعتباری بیا وہ یگی کے بس سونے لے اعتباری دا تجے تے کلا تپوسو کہ نو بیا دا سی وئی چگی کے بس سونے لے اعتباری چ سڑی یو خز دا وگے سر صرف سر زر دی صرف سر زر دی و سرا چاندی و سرا بالکل نشتا او نقد روپے مور سرا بالکل نشتا صرف سر زر دی نو دا سر زر چ سونا تو رسی نو بیا قربانی کی وئی 7.5 تو لیتا ٹھیک شو نو چیو زنانی اگے سرا پوبان دے و تولے سر زر دی پوبان دے و تولے نو بکئی کنا اور نقد روپے او سر یوم نشتا نو سر چندشتہ نو سر نقد یو روپیشتہ او پوبان دے و تولے امیلیا چولے کڑی دی بل سدی نو دا بے کئی کہ نہ بے کئی نہ بکئی کہ نہ بکئی او بل خزا دا چے اغی سرا پوکم یو تول سر دی یو ام ندا او سر یو 500 روپیم دی نو خو یونیم لگتا رسی چاندے نصاب تا خواب برابر نو دی توی تا با کہ نو دا خو بالکل دا انسان دا دیشی نا خلاف تا دا خبرہ دی گناہ کڑے دا چاندے سر 500 روپے دی یو بوڑھے بے بھائی او اگلے بچے تھا پسند 47 کے خاون یو نیم تولا دگا کڑی وہ گنا او داغے ابے باجے سے پخلے کے دگا خدرک نہ لگیا خاون بے پخوا مڑی او اگے سرا خپل نیم تولا دگا دی او یو زر روپے دی وسرا ندی تو تب کے دگا چے دا دوڑا تے ہوجے کہ نو 52 تولے تے جڑی گی چاندی او بل خزدا چے اگا شلو کالو دا او خوب جرسوٹا دا او خوب مالدار خاون دے خود دی پوبان دی وہ تو لیسر دی نقدی و سر نشتر دی تو بنا کے دا شی زما دی کپڑے کے نرازی دی ہو جنے اتبار سرو لے خوا دا دا زکاة خبر نا کون گورے زکاة نا قربانی آدھو دوی ما خبر چاہ دے لے اتبار کہ انیم لاکھ روپے خونن زبار چاہ سر دی اپا قربانی ہو بتے ناویا زرا لڑی شی شپیتا ہویا زرا بانی قربانی بوالی لے اپا گرا نہیں نو چې پاړو په 50 واخلي نو هغه سړی وي دا گو پچے په سریخې وه اوس پایو والا سوټې را واچو اے دې کې څه دي هغه ته دې کې اوس ای سب نشتا اجې سو هغه تا سر ولا خور کا بس دی نو خو په دوو قربانو کې بدل دی هغه والے مالے ختم شي 50 به دی کل کې وې 50 بل کل کې خبر اخلاص هغه هغه اجې ځان لچتا ګور کپن لګی دی او دا دے دا پارا یو دلیل عجیب پیش کی گی او اگر دا دے چی مونگر دا ہوا یو چی دا چاندے نصاب لے اعتبار دے نو دے کی غریبانا نو تبا دیر فیدہ ملو شو زکر دیر خلق با قربانی ہو کی چی دیر خلق قربانی ہو کی نو دیر خلق تبا غوخا ملو شی نو غوخا با دیر رو تا ملو شو خود اگر قربانی کون کو لے خود کو سڑا ہوا سالا کانا اگر دا کمی مالدار سڑی دا یونیم لیک روپو والا مالداری او بل خبر دا چې قربانې کې خدا شرط دی نه چې کنه دا غوخه به خامخه غریب له ورکه دا شرط خو پکې شته نو اسې نه چې اوس ټیک چاله ور نه کوي دا مطلب نه دی خو هم که سړی چاله غوخه ور نم کی او ټوله بس په تکینه وی خوري نو قربانی وشوا نو کدا پکې شرط لګی چې خامخه به ته غریب له ورکه نو دا خو پکې شرط دی نه چې کنه غریب دا نه ته فائدہ وشي د دې وجه نه بس دغه خبره ده او که څوک د هغې حضراتو په تبه چلیږي چې چا په خیال کې 52 تولې چاندی له اعتبار دی نو زما په اعتراض نشته بس زه خو په دې سیاست سره مناظره نه کوم بس ټیک ده د هغې خپله رایه ده بس کوی په هغې عمل وکړئ دا یو خبره شوه دویمه چې کوم ده نو هغه دا ده چې د دې خبرې وضاحت په کار دی چې د عرفه د کم ځای ده معتبره ده نو که څوک وایي چې سباله عرفه ده سباله نو د هغې وجه دا ده چې سباله په سعودي کې عرفه ده
نو دے سرا خو زمونگا کم شرعی حکم تڑلے لے جدا دونا پا دے زور روڑی شی دا روجی چھے روجی نہیں والواڑی نو خو سال لے مونی سے بل روزے مونی سے نور سے دا خو نفلی روجہ دا سفر از روجہ خو نا دا چھے گنے خامخا سڑے اگا متعین کی خو صحیح خبر دا دا چھے زمونگا او دا سعودی کا اختر یوی پا یو تاریخ میاش لی دلی شوی او اختر پا یو تاریخی نو بیا خو عرفہ دا وغا یو شوا نو چی اختر تی نتی یو رز لیٹ کے او دل تا میاش یو رز لیٹ لی دلی شوی دا او دل تا دا گل پا روز اختر دے او ال تا دا اتوار پا روز اختر دے پا سعودی کے نو ال تا دا خالی پا روز سبال عرفہ دا نو چی تا دے سبانے روزی تا عرفہ ہوئے نو دے اتوار دے روزی تا بس ہوئے بیا جی گل پروز اختر کے او دا خالی پروز دا عرفی روجہ ہونی سے نو دا اتوار پکے کما بلا دا بیا خدا جی اتوار پروز اختر کے نو بیا خو ٹکتا نو دا اسی زن لٹنشن پزور خلقو سیوا کرے چی عرفہ خو آگا یو عرفہ دا روجہ نیول اصل کے پا نو ذلحج دکھا بس دا ٹکے یاد سا تلغواری دا روجے دا نفل روجے چدا نو دا پنو ذلحج باندھے دا دے دا عرفات سر اتلو سر سر تعلق نشتا چی خلق عرفات تکلت زی زبا باغ روز روجے نہیں سما او دا دے یو جمدید مثال لتا دا سویاما چی دا ہر چا دا پوئے آسان دے ار سوک پہ پوئے دیشی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نہ کالا پا مدینہ منورہ کے دا عرفے روجے نیولے دا خان نو مکی تا بے سوال جواب کو چتا سو عرفات تا بکل ازے دا خو اس دا وسائل او ذرائع راغلل او دا ٹی وی راغے ویا دا نور سیزون راغلل نو خلکو تا پتا با لگی چے التنن عرفہ دا نو ذر ہو جاؤنی سیزا نو دا نن یو سل کال مخ کے خدا وسائل نو کنا دا ریڈیو دا شجن خو یو سل کال مخ کے نو نو دل دا چی خلکو دا عرفے دا روجہ نیوا نو دا بے دا خپل نو ذل حج بھائی صاحب نیوا کنا التا بے خط لے گا نو التا خوبا خط زان لے با میاش کہتا اخت چی سو واپس رہتا نو محرم ہم تیرو دا خو بالکل دے جائے سر سمون خوری دا خبر کا دا خو اس تا تا نیٹ راگے نو التا سڑے پا عرفات کے ناستی او دلتا میسیجو کی جزا دلتا راورا سیدم نو سل کا علمخ کی بخل کو سکول دا عرفے دا روجے سر بس پخپل نو پا نوز الحج بے روجے نہیں ہوا بس دے تا بچا نا قتل چے التا خلق عرفات تا زی کے نزی اگر سر زمون کار نشتا نو دا عرفے روجے کنی والغوانے اتوار پر روزونی سیخا اگول پر روز روجہ دا اگا دے اختر دے او کسوک نفلی نوری نیول غواری نمو ساخو بیدے سوال امونی سے ایک کسوک ممانعات نشتا تکبیر ویل تکبیرات دا پا تیس منزونو کی دی اتوار در رزن با شورو کو کا خیر خان دا اتوار پر روز بانی دا سار دا منزن دا زیارت در روز اتوار گول نہیں شورو زیارت دا زیارت در روز دا مازیگر دا منزن پورے تیس منزونو کی دا تکبیر ویل یو پیرا واجب دیکھا شل پیرے نا بس یو پیرا مانزہ پسی فرض مانزہ پسی دا سڑی دا پارا اوما دا خزو دا پارا اوما دا زن انفرادی منز والا دا پارا اوما دا امامتی دا پارا اوما دا ہر سڑی دا پارا واجب دا او سڑی بے پتیز آواز ہوئی او کور کے بے خزے پا پست آواز باندھے ہوئے او یو پیرا ویل واجب دے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عما سواك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين